د تمدن تلویزیون د تمدن لیدونکو د سلام په وړاندې کول سره ستاسو هرکلی کوم. تر دې مهاله روسي او مهمو خبرونو ته د لومړي وزیر مرستیال د نړیوالو له لورې د کابل پر مشرانو لګول شوي بندیزونه ګټور لار نه بولي. عبدالسلام حنفي د خوړو نړیوال پروګرام مرستیال سره په اړیدنه کې ویلي بندیزونه به د کابل سیاستونو ته بدلون ورنه کړي او هیوادونه باید د کابل له مشرانو سره د تعامل لار خپله کړي. لومړي وزیر مرستیال زیاتوي ملګري ملتونه باید له افغانستان سره خپلې مرستې ډېرې کړي او نړیواله ټولنه باید دغه هیواد له یاده ونه باسي. د هیواد په یو شمیر ولایتونو کې د سختو اورښتونو او سیلابونو زیاني او مالي زیانونه اړولي. طبیعي پیښو ته رسیدو په چارو کې د دولت وزارت ویلي د سیلابونو راوتلو له امله په کونړ، بدخشان، پنجشیر او نورستان ولایتونو کې یو تن خپل ژوند له لاسه ورکړی او درې تنه نور ټپیان شوي دي. د وزارت زیاته کړې دوو سیلابونو په یو شمیر ولایتونو کې کرنیزې ځمکې له منځه وړي او یو شمیر پلونه او نښلوونکې لارې یې زیانمنې کړې دي. د ملګرو ملتونو ماشومانو ملاتړ صندوق یا یونیسف اعلان کړی چې له هرو 5 ماشومانو څخه یو ماشوم په افغانستان کې پر کار بوخت دی. یونیسف ویلي 22 سلنه دغه ماشومان په درانه کارونو بوخت دي او په افغانستان کې د ماشومانو وضعیت تر ترینګلتیا خواته روان دی. دې سازمان ټینګار کړی چې وروستی سیاسي بدلونونه او بشري کړکېچ دغه ماشومان دې ته اړ کړي تر څو درنو کارونو ته مخه کړي. د کابل ښار د 14 ناحیې چارواکو د ښار کثافاتو راټولولو چارې خصوصي شرکت ته سپارلي. د دې پلان له مخې خلک اړ دي چې د خپلو کثافاتو د راټولولو لپاره خصوصي شرکتونو ته میاشت دنۍ ټاکل شوې پیسې ورکړي، خو ښاریان نیوکه کوي وایي کثافاتو پاکول د ښاروالۍ دنده ده او دوی نشي کولی چې خصوصي شرکتونو ته پیسې ورکړي. د غزنی ولایت یو شمیر لاسي صنایعو پلورونکي په دې ولایت کې د دولت له نه ملاتړ څخه نیوکه کوي. د حکومت له لورې له دې صنعت څخه نه ملاتړ د دې لامل شوی تر څو په دې ولایت کې د لاسي صنایعو بازار له سقوط سره مخ شي. هممهاله د غزنی ولایت اطلاعاتو او کلتور ریاست ویلي د لاسي صنایعو بازار موندنې او نړیوالو بازارونو ته د دې محصولاتو لیږد لپاره هڅې دوام لري. له هیواد بهر د شمالي کوریا مشر د روسیې او ولادیمیر پوتین لپاره د خپل هیواد بشپړ ملاتړ په اعلانولو سره د ګډو اهدافو د پرمختګ لپاره د پیونګیانګ او مسکو ترمنځ د استراتیژیکو همکاریو د پیاوړتیا غوښتنه وکړه. کیم جونګ اون د روسیې د ورځې په مناسبت ولادیمیر پوتین ته په یو استور شوي پیغام کې ویلي لویدیځ او په ځانګړې توګه امریکا د روسیې پر وړاندې متکبرانه تګلاره غوره کړې او مسکو پر وړاندې جګړه کې د استبدادي چلند قرباني شوې ده. د امریکا پخوانی ولسمشر ډونالد ترامپ محکمې د لومړۍ رسمي غونډې ترسره کولو په درشل کې فلوریدا ته رسیدلی. هغه د دې هیواد اټومي رازونو په ګډون د پټو اسنادو د غیر قانوني ساتلو په اړه 10 تورونو سره مخ دی. د امریکا پخوانی ولسمشر او د جمهوری غوښتونکو یو له مهمو نماندانو څخه دی چې د راتلونکي کال د دغه هیواد ولسمشریزو ټاکنو کې له جو بایدن سره سیالي کوي. نوموړي د هر ډول جرم ترسره کول رد کړي. دا ولاړ خبرونه لمالتیا ومننه. پاتې ورځ مو نیکمرغه.